تربے پختو کار دیو کو تیار نہیں یار ماری په پختو کې لکه د جانګیر نخ اکټر زموږ سره نشته چې کوم حقیقت خبره ده کنه نو یو خودو شو کنه چې الته کې د جانګیر صاحب چې کوم زیرو یو دوه درې فلمونه کړو نو یو خاغه ته مخه ته لکه داغه د مقابلې خ اکټر نو ټیک شو لکه بل دا چې چاغه د پاره لیکل کړو نو په لیکلو کې ګوره ټول نه زیات ضروري شه دا ده کنه چې هر لیکوال ته دی هر مکالمه نگار ته دی د یو آرټیست د یو اکټر داغه د لهجې داغه د مزاج پته وي ما به پختو کار نه ده کړه ما مینا کړی دا او مینا کول څه جرم نه دوی ځکه تا کې کلام دی سنگر چې ببر شي دا ورته سړي او دښمن در په در شي او دا سړي کې او دا ول مالک لن دوه درې مو کې پکې ملو شو لکه نه لکه یو ځکه یو جنیر رواني هغه وین نو سنگر چې ببر شي نو په خلو نظر شي کنه دا سی بلبل ځکه کنه او بلک تاسو یو خبره نوٹ کړي نو د چ پهل راشي په پهل نه سین کې د غټو تاوان خبره کوي نو کستا زو خیال مون انډم په تاوان باندې کړو سنگر چې ببر شي نو دښمنی در په در شي تاسو زموږ په دې فلم کې کتا سو کتلی کنه نو په دې کې عمران موږ سره نو خدای شته شورونه خلک ول چې د عمران د فلم نه لري کو زموږ دی مرګروم ویلي دا کار پکې وي کم دی کم دی کم دی کم دی لکه او ودا سي د پلنې روز نه چې کله موږ سکرپټ پور پور سمو ګجر پرې کا او په ځوان ته تا چې ما د جمعې په ورځ اوریدلی چې هاوس دومره فلو چې بینچونه راوړو بینچونه نه بعد بیا ډیر خلک پکې په ولاړ باندې خلکو فلم کتلی بالکل جی تاسو ټیک وایې دا څه ښکارې ده لکه چې د اختر ورځ وي دومره رشو بالکل جی بالکل رشو زه په خپله مته چې که زه ته رښتیا خبر وکړم کنه نو ستا محبت زما سزا شو دا فلم زما اخیری په سینما کې او سر ته به لسو د ګجرانو یو تبیله په کار واغزه په کار وکنه نو زما په خیال چې بالکل جی بالکل کدا عام ډایرکټر وي یو بل سړی وي کنه نو کدي شي هغه ځان خلاص کړی وي چې د دوسلور میخي کتلې وي خو د دې د پاره هغه سپیشلی یعنی مانسری ته لاړو او بیا کم اس کم زما په خیال ماته پتر ول چې زو سره پار قدم ما شل پندیش دیرش تبیله هغه کتلې د غوا میخو خو چرته مطلب دا هغه ته غزه هغه بنه پورا کړي نه کړي بالکل نه پورا کړي دغه زه بس هغه مثال خبره د غشلو اشکان سربانو چیرې ګره ما په جون کې پړو بيزل نه کړل او په دې مینا کې جانان خپل وینم تو یو نه السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدر من مرادری کاٹ لیں گے ماں پرواز ٹی وی لکھوا اونن موجود ہے ماں صابرینہ سنیما پیخور کے چرتا چې د پښتو نوې فلم جانان لګېدلې ده قدرمنو د دې فلم مکالمه نگار جنگری صاحب زما سره ولاړ دی سره خبرې درکو جنگری صاحب ټول نوړم خو تاسو ته مبارکي درکوم چې فلم جانان ډیر زیات سپر هټ کامیابی حاصل کړه مبارک مو شه ډیر مننه او تاسو مبارک شه دا د ټول مبارکي ده زموږ د پوره ټیم مبارک پوره ټیم مبارک ده او جی او د پوره ټیم مبارک ده جی اوس غاڼې د دې فلم چې کوم مونږه لوکیشن وایز وګورو دا په مختلفو ځایونو کې د دې ریکارډینګ شوی دی په هولي سر سبوای اصل کې دا ده کنه چې فلم په هر دور کې چلی خو فلم خو فلم به جوړه خو د خو فلم د پاره مطلب چې لوکیشن ډیر زیات زوري دی مثال خبر لګستا سو په سبجیکټ کې چې تاسو ته سلو لوکیشن په کار وی غنا په اغي باندې کارو شي غنا دا سو غنا چې هغه لګ تاسو یعنی 60-70% هغه کار صحیح وکړلو او بیا ابل دا فلم کوم غور دا ولم به ډیر کم بجټ نه شروع شو دی وی چیرې جانګیر صاحب پکې هیرو دی او اصغر شي ما پکې ویل دي مطلب هلکا فلکا یو کمزورې بجټ فلم 30 نه 35 لاکھ پورې دا اخیری کې 60 65 لاکھ ته ورسید د دې سو جواب نو د دې وجه دا وکنه یو خو لکه مطلب دا چې موږ ورسته ورځ د ګرانې طرف روان یو دویمه خبره دا ده کنه چې په دې کې لکه ډایرکټر کمپرمایز نه دی کړی لکه چې س د سکرپټ ډیماند پوره کړی واه واه جی بالکل زو سره ما د پهلنې بسم الله نه والا تر در دې زه پورې سینما پور بالکل جا نو جس د سبجیکټ ډیماند او سد دی کیسې سد دی سورې سد ډیماند نو هغه پوره کړی دی لکه پدې کې یو زو مثال خبر دا د ګجران یو تبیله په کار واغزه په کار وکنه نو زما په خیال چې بالکل جی بالکل کدا عام ډایرکټر وي یو بل سړی وي کنه نو کې دې شي هغه ځان خلاص کړی وي چې د دوسلور میخي کتلې وي خو د دې د پاره هغه سپیشلی
مان سری ته لاړو او بیا کم اس کم زما په خدمت په ډول جزو سر پار قدم ما شل پندیش دیرش تبلی غو کتلې د غو می خو چرته مطلب هغه تا غزه نه پوره کی ډیماند نه پوره بالکل نه پوره کی دغه زه بس غته مثال خبره دغه شلو دغه خوخ شلو او دغه فلم په حساب سره غزه ټکو لګیدو ول چې باغ کې موږ سمره کار وکړو باغ کې بالکل جی سینونم پکې وکړو غانم پکې وکړو ډیر بهترو نو دغه وجه وی جی په دې فلم کې تاسو مخکې د مکالمه ډېر زیات فلمونه لیکلي ډرامې مو لیکلي د دې فلم مکالمه ما چوکات نو یقینا ډېر زیات جاندار او ډېر ما دل ډېر زیات خو لګې دي نو دا تاسو فلم په سټ باندې دا مکالمه لیکلي مخکې نه لیکلي نه دا مخکې نه مانی وی لیکلي اصل کې دوه کنه چې دا زمونږ یو بل مرګره او سید تکاله سه چې زما په خیال په پښتو فلم کې په دې وخت کې دا غنه سو خمو مکالمه نشي لیکلي د ارسه غسره خبره ترم شو او هغه په عین موکمه بیمار شو او ډیر سخت بیمار شو تر دې پورې بیمار شو چې لکه زمونږ د ټیم ورته انتظار مکو خو چې کله د تلو ټایم راغې نو مطلب دا غنه یو ورځ مخکې دا غ چیک اپ او ډاکټر لاړو ډاکټر ورته ویل ورو کته او خو زیدي د کټنا نو بس مطلب چې بیا به خپل ذمہواری بالکل نو هغه لانړو نو بس مطلب دا چې لکه دا غو زنه شم ویل چې یا به زما خوش نصیبی و یا به دغه دغه په ځای باندې راتګ لکه دا ډیر لوی خبره ده کنه دا غو په ځای باندې ودرېدل او دغه لکه ما هم شکر دې ما ډیر کار کړی دی سیریل مې لیکلی دی خیبر د پاره شکر الحمدلله هټ دی ډرامې مې لیکلی دی غټ مې لیکلی وړې مې لیکلی دی او په ملیونو کې زموږ ډرامې شکر دې روان دي فلمونه مې په دې سینماګانو کې زما د لاس لیکلي فلمونه لګېدلې دي او اصل کې چې دا وشو کنه نو تاسو دغه ته پوسو کنو ان د سټ نو دې کې دا وشو دا په تاسو هم خزه کو لګېدو په پبلک هم ځکه خو لګېدو چې دا سچویشنل دغه دی ډایلاګز دي بالکل دا سچویشنل دي لکه دا غو موکي حساب سره دي مطلب چې بغته پکې نشته دغه پکې نشته لکه چې سمو کده کنه نو هغه څه داسه که په خلکو خلګي یعنی دا عام فهم خبرې دي په دې کې مطلب ډایلاګ نشته بناوټ یا دغه نشته پکې دا زمون عام خبرې دي لکه زه تاسو سره لګیو کنه مونږ په فلم خبره کوو نو مطلب چې په فلم خبره کوو نو په هغه ټیمپو کې لګیو نو کوم مثال دي چې زه تاسو سره بلبل سوې مګ نه نه بلګې دي مونږ ورټینګ بلګي وا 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 نو دا زکه خو لګې ده بل په دې فلم کې کوم ګور جانګیر صاحب تقریبا 15 16 سال بعد هیرو راغی اغه مخکې دوه درې فلمونه کړی خو لکه هغه کامیابی او ته نو حاصله شوی په دې فلم کې دا یو ریسک شو د عثمان صاحب یو ریسک واغ پروډوسر مې یو ریسک واغ سو آی ته ډیر زیات سوپر هټ کامیابی حاصله شو په دغه والی سره وسوای دا د اصل لګنا چې زما په خیال په پښتو کې لکه د جانګیر نخ اکټر زموږ سره نشته چې کوم حقیقت خبره ده کنه نو یو خدو شو کنه چې الته کې د جانګیر صاحب چې کوم ایز هیرو یو دوه درې فلمونه کړی نو یو خاغه ته مخې ته لکه داغه د مقابلې خ اکټر نو ټیک شو لګنا بل دا چې چاغه د پاره لیکل کړیو نو په لیکلو کې ګوره د ټول نه زیات ضروري شی دا دی کنه چې هر لیکوال ته دی هر مکالمه نگار ته دی د یو آرټست د یو اکټر دغه د لهجې دغه د مزاج پته وي کله چې ته دغه د پاره لیکلو کې کنه نو هغه په پرفیکټ وي دا چغه او دا غوبل او دا لکه دا نه وی کار ته چې د اکټر مطلب دغه ته زمونږ په دې فلم کې کتاب سو کتلې کنه نو په دې کې عمران مونږ سره نو خوده شته شورونه خلکو چې د عمران د فلم نه لري کو زمونږ د مرګروم ویلي دا کار پکې وي کم دی کم دی کم دی کم دی لکه او ودا سي د پهلنې روز نه چې کله موږ سکرپټ پور او هغه ټمزا سیستم ما زه اوس د فلم سیستم ما نو د ټولو دا خیالو خو چې کله دی خو تراغه او زما دی په الله قسم چې دا په دې سوق دغه نه کې چې کله ما پهلنې در سلور سينونه اولیکل نو د هر کریکټر موډ ما ته معلوم شو د چې ما په زمون په سکرین پلی کې دا موډ نو او چې کله ما مطلب لیکل وکړه نو ما چې ما سپټویل ضرور دا سلې چې ما ته ستا موډ غره دا نه دا ښکاری کم چې ما ولیکل چې کم لکه پهلنې زمون سکرین پلی او پاره کې موډ بدلو او چې کې زم ما قلم ما ته دا و شرط مطلب د پاره دا سلې لیکل کانو سو کم نو هغه بس چار خې یو پخپل یو پوي سړی دا ما ته ضرور ته لیکوالې ته لیکل کین جو څنګه موډ ستا خو خیا هغه سی مطلب ولیکا نو هغه شکر دې چې ما دا غي د موډ د مزاج په حساب سره هغه قلم مشتکو الله پاکي برکت واشو لوګن ز ډیر ناله کا سړای و بدا یو کار و الله پاکي خیر او برکت واشو لوګن دوی ځکه کم تکي کلام دی سنگر چې ببر شي دا ورته سړي دښمن در پدر شي دا ورته سړي کې او دا ول مالک لن دوه درې موکي پکې ملو شو لکه نه لکه یو ځکه یو جنیر رواني اغه وین نو سنگر چې ببر شي نو پخکلو نظر شي کنه دا سی بلبل ځکه کنه او بل ک تاسو یو خبره نوٹ کړي نو د چ پهل راشي په پهلنی سین کې د غټیو تاوان خبره کوي نو کستا جو خیال مون انډم په
تاوان باندې کړو ایو شعر دا ټول شعر مخبل دي دا پغه مکر اغلی دی خو بس قرآن بغیرم دي خاموکه سره براله کنه نو بس دغه دغه دي کله کدمو څه کمال ني دا هر څه د الله تعالی طرفي چې کله د الله عزت تر کوي ته به اسم نه کوي ته به مطلب غلط قدم دي الله به سیده کوي کنه لکه دا ټول او دا زموږ دا کار دا ډیر نازک کار دی دا ډیر د خاکساره کار دی دي کې کبر غرور ته کبر دا شي پکې بالکل نه چلی چې څومره خاکساره کار به دي ول چې دا صدقه کار خدای نه چې موږ فخر او دغه کنه چې څومره مطلب چې عجزه وي نو بس الله پکې برکت چي ا دې کې اصغر چی ما چې کم کریکٹر کو یقیني چې ډیر خيوګ دینه مخکې ملنګي کې موي کار کړو ډیر خو یو کریډیټ حاصل کړو پدې کې دا دې کار نه تاسو مر مطمئن نه ز قدرتوم داغه ته کار نه ز 110% مطمئن ما هر لحاظ سره کاغه خوستل کنه نو هغه ایزیروم راتلی شو کنه ولې مطلب دا چې هغه ډیر زیات کریډیټ ته مخکې نم که دغه کې نو ایزیرو راتلی شو هغه ویلن مطلب چې خوخ کو الان کې ویلن ډیر مشکل کار دی په خلکو باندې ځان منل په ویلن کې کنه مطلب دا ډیر زیات ګران کار دی او د دې پته به تاسو ته چې کله جهانگیر صاحب ته پوسو کې بیا بدلته لګي یا د نعمت سره حدیث صاحب ته پوسو لګي چې ایز ویلن په چا باندې ځان منل کنه دا ډیر لوی خبره وي او دا ډیر لوی ریسک وي دا ډیر وړه خبره نه ده کنه نو هغه خلکو ایکسپټ کو نن شو فل دا ابل رزم داسې ده لکه چې مې بوله زوري دی چې هاوس دومره فل او چې بینچونه راوړو بینچونه نه بعد بیا ډیر خلک پکې په ولاړ باندې خلکو فلم کتل بالکل جی تاسو ټیک وای دا سخ کاری دا لکه چې د اختر روز وي دومره راشو بالکل جی بالکل رشو ز په خپل مته چې کزا ترشته خبر وکم کنه نو ستا محبت زما صدا شو دا فلم زما اخیری په سینما کې دا غي نه پز لګام زم فلم دا ټول زم فلمونه د غصه ناسب کې یا پکې اسسټنان یو یا پکې کار کړي یا پکې نیکل کړي کنه نو خو ښه ډیر زیاته مزه راکړه او نن زما دویم دریم ځل دی د پاره نه چې ګینې بس ما لیکل کړی دي نو ما خلګي را باندې هر یو فریم هر یو شی مطلب چې بده کې عثمان صاحب کوم هغه کړی دی کنه ډیر زیات د زړه نه مطلب چې زغه ته سمره کریډیټ ورکم نو کم به دغه هر انګل دغه هر یو شاټ او ډیر زیات مطمئن کار کړی زو سره ما ما د ټولو ډایرکټرانو سره کار کړی زما په خیال په انډستری کې به داسې ډایرکټر نه لکه سړی خو ځکه چې د خزو په ډایرکشن کې ما کار کړی دی نو دې سړی چې کوم کار وکړ کنه کانفیډنس پکې ډیر زیات دی او الله دې ولې متور کې ډیر خو ډایرکټر دی یعنی هغه میچور ډایرکټر چې ته وایې کنه یعنی پرفیکټ شاټونه غشتې دي کتر د کلوز وګوري کتر د مطلب چې لکه لانګ شاټ وګوري یعنی هغه شی نه غشتې کوم زمونږ د فلم ضرورت اوورال ما چې وره د پبلک نن یقینا جهانگیر صاحب بتوره هیرو پبلک ایکسپټ کړ بالکل جی دا ډیر لوی خبره ده ګوره اوس موږ سره بدا سیو غنو کنه چې یو هیرو سیوا شو لکه ارتست کوم سره وو اکټر موږ سره وو او هیرو نو نو دا ګوره دا هم لکه مطلب چې زبوی نه چې دا د چیما کریډیټ ته چې اغه ځان سره اغه کو کنه لکه ډیر لوی ریسک او ار پروډوسر دا غوښتل خو دون ریسک نه شخص ګور چې دنه مخکې جهانگیر صاحب سو فلمونه فلوپ شوی دي بتوره هیرو دا لوی ریسک غسته دا لوی خبره بره کینینو مطلب دار چې چې ما د ځان سره ارباس خان مغشته شو او عجب ګل صاحب مغشته شو آینده دغه داسې پروګرامونه شته ما ورېدل دي چې د نه پس کم کار کوي نو هغه ارباس خان سره به کوي دا ډیر لوی خبره و بیا مې د سبو ګونو چې دواړه نیو هیروم نه ویل نه نو لکه دا ډیر لوی خبره ده لکه نه مې بو وایو کنه نو بالکل او خلکو ایکسپټ کو ډیر زیات خوندي کو پسنې محل کې پته لګي حال تک ډیر زیات دغه بیا پدې کې نور ډیر خلک دي کوم چې دغه د اسد صاحب مخه تدیر شو نو په دې کې د دې خلکو هم ډیر زیات کمال وی اسد زاده زموږ د فلم تدوین کار او ایډیټر او د ایډیټینګ کړي دي لکه مونږ چې سوکو ډایرکټر چې سوکو یا ایډیټر چې سیدا کله ایکسپوز چې پکچر راشي نو ټول کار راشي او د ایډیټر په ټیبل باندې پروزي بالکل جی بالکل کنه نو هغه کې باز باز ایډیټر دا کار چې هغه مونږ ته جامع راواچي لکه د سی یو بلډینګ لاغه رنگ ورکی نو هغه کې کوم غلطان را غلطان نو داخله پکې هغه لکه پټی کې بل جی میوزیک ډیر زبردست میوزیک او هر لحاظ سره عوامي میوزیک او ټول غانې چې زموږ سمرم شوي دي نو هغه ډیر زیاتې بهترین وي پېښولې بل دو غنا چې لکه زب په دغه باندې خبرو کوم نو سلیم مراد صاحب والی سره به خبرو کوم نو دغه خپل ځان له یو کریډیټ ته فلمونو هغه به شمار لیکلي په سونو لیکلي خدام دغه یو خکاوه شو او ډیر خلی کلی کړي دي مطلب سب دغه خواله او سب بیا ممکن اسو کار لاس پین پکې وال کنه نو هغه شی او نورم بهتر شو بیا ټول ټیم
پدې کې څومره خلکو لکه مطلب چې د اسسټنټ خصوصه که زموږ سره مطلب چې پخلی والا اغم لکه ډېر شوق سره کار کړی دی که زموږ سره کم پروډکشن والا کسان ټیکنیشینانو ډېر شوق سره کار کړی او ټول پکې داسې یو کنه والله چې چشپو ورځ نه د کتلې باد باران ټول به کار کولو او دا د اغه ټول خلکو کریډیټ دی زموږ کیمرامین ناصر ډېر ښه کیمرامین دی یو ینګ لګته کنه نو 24 غنټې د خلک ولاړو یعنی څومره خلک چې دی ټول به ډېر مهنت کړی دی او د دې ورځې لپاره کولو اغه مهنت رنگ راوړل لکه مونږ بده وایو کنه مطلب د ټولو مهنت پکې شامل نو ځکه نن دا فلم په دې ځای باندې ودرېدو ټیک شو ډېر مننه قدرمنو داو جنگري صاحب چې موږ سره خبرې تر وکړو دوی د فلم دا سکرپټ چې کوم دی د جانان فلم مغا لیکلو خبرې تر به وکړو جانان فلم سوپر هټ کامیابی حاصل کړه او اوس په دې ځای ته غواړم هر چرته چې خوشاله اوسه آباد اوسه الله په امان مینا د جون دې ته دا دا مینا د شرم انتقاد جانان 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 جانان.